ماده لاله په شان کې د ګستاخي وکړه نو خو بدر له نه چې د کمې کوترې سانګونه کوله او پرې دې نو هغه سیل نه خو ته زما پلارې او نه زما رور ما ضرور په اشارو باندې غړې دوه عالم مېلوې هم سړې چې زما په کاروبار کې وتی وه شروع کړې زه بیا د هر شری خبر کې کوتي واښو چاچی قبر نصیب نشی بچے او دا قبر پا خازی نوم نی کنا اگر رکشی تو بیا شید کے تماشر آواخلا او پل زن بشد کا جس تاد آشی کے پتو لگی چی دا کم خوری جو مصطفی لالا زد شبنم او شبنم زمارا او زد شبنم دا پارا دا طول دنیا پریدم نو دے سر نو کر شویم دے ما تا ہمیشہ اس پر کس پوری ویلی دی ما برداشت کری دی خلا لاستا ستابی زتیرہ نا برداشت نشوا چہرہ خبرہ میں منی نو بیا کہ آگا ڈریور تو آیا چی زمان پر سوزنہ نا ٹچ گئی اوکے ستاڈر پا سر ستر گو کم سړی بادر خانا د کم سړی د پاره چې تاره سر سوداګانی کوله ملک گلزار خان هغه سړی با سباستا ټول غلطیانې عدالت ته وړاندې کوي انسپکټر سي له اوس ما عدالت ته بوزا دا د ملک گلزار ټول له شتای لارې عدالت ته سرګندې کوم خو ته ما بوزا رحمان الدین څه چې زو ملک صاحب سبا وستا گندہ کاروبار عدالت تا سرگن شی تو چھرتے زپتانا کئی ماں جانی جہان مصطفیٰ کیا کرے حاضر دے مصطفیٰ او ته هغه سر سر داغه د تن کې تر سوچ چې زما سره تا سرکار سره کوي اعلان ته ما کې دا ملک ضرورت یو بادر خان پا قبر کی طور پر اس پر نو دیر بادر خانان پیدا کرد
ستا په کور کې څومره ماشومان ټول رونه به ادا کړي. یوه خبره یاد ساده، دا د مطلب دنیا ده، دلته څوک د چا پروا نه ساتي. ستا پروا پکار ده، ستا غوندې خلکو سره دوه لارې دي، یا د قانون چار دیواری یا قبر. تیاریږي ته خو د ملک گلزار خان نیازبینه خورې، او بیا ماته په وراثت کې صرف دوه نښې پاتې شوي دي، یو زما رور بردل شاه او یو تو شبنم. خو ته هم زمونږ دواړو نیازبین لالا یې. اوکے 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 لالا، سبا به زه کالج ته وختي ځم. ولې خیر خو دی کنه؟ خیر دی، سبا زمو په کالج کې فنکشن دی. فنکشن ضرورت فائدہ از وان. اوکے اوکے بیا دا والا اے ٹی ایم کارڈ تے لسنا والا تا 500 پوری چې څومره دې زړه مني راوباسا. سمعت يا زين لالا؟ سوانا ہر سو ہے وہ احسان دی روانی دا گھر نہ لوے ہو ژوند کې به د دې احسان بدل ضرور خلاصوم ځوانه، خو زه د دې ځینه ځان دی د دې مردار پسې به اوس پولیس ضرور راځي. تم ځه او زم ځه. خلق د خپل خوځونه کوي کوم چې ماستانو
چې پوهېږي نو بیا ته پوسونه مکاوا. زه ټیک ده میډم، نوکر به صحیح او داغه نخری به صحیح کی نه. خیر خو دے کنا؟ خیر چرته دے ملک صاحب، نن را باندې حمله وشوه. هغه څنګه ملک صاحب؟ نن را باندې دشمن په شا ډس کړ، خو خدای یو فرشته را پیدا کړه چې زه یې بچ کړم. مصطفی، زما په خیال ته رسېدلی سړی، خو دا راته ووایه چې تا هغه سړی پېژنې چا چې ته بچ کړي. نو بیا څوک دی هغه؟ په نوم خو یې نه پېژنم ملک صاحب، خو د شکل نه پېژنم چې ډېر ښکلی ځوان دی. شبنم ستا خبر خو د سحر د شبنم کدری دی. او ډیر رومانټیک نشوي د غریب سړی سره چې یو دو خوږی خبرو کې نو هغه بیا بل څه بل څه شروع کی. اوس د زم او تب په ځان باندې یخی اوبه واړوه چې یخ شي. شبنم سدی ستاد ورکینګ بورډ پاتې شو. نو بیا را واخله کنه. گلزار خانه د خپل خانه ته ډیر خوشاله ای، خو یو خبره مې یاد ساته، د کګی لارې به سمې کی. کنه قسم په خدای چې ډیر به خپه کم. ما ولی خپه کې انسپکټر صاحب، خپل ځان خوشاله ساته. کله شلو ضرور بوته دي زره جی نو راځه اوړه. د سرکار د پوره ماته دومره میلاویږي چې زه ماته گزاره کیږي. استاد سو غونډه کې ګندګیر به یو هم نه پرېدا. انسپکټر صاحب ګندګی نه ما او د ګندګیری د نور باندې تاسو رو ټاپو. تاسو د سرکار د حل وی نو قسم می دې خپلې چې په ګندګیری کې به تو بټه تو نمبر علم تو بټه تو. انگریزان را بانی کی یار نو پتی میں رفتار شوئی اور نور خود سر پتہ نہیں لیں گے.
بابریا یار د کور کمشنر را باندې د بار ګرځېدو پابندي لګولې ده. کمشنر څوک دی نوابیا؟ څوک دی اشنا؟ زما پلار دی کنه. ډېر وران نوابیا اوس دې ماسټر صاحب ته کمشنر وویلې. کمشنر خو ځکه دی اشنا چې هغه ډېر ډېر سخت دی. د مشرانو د خولې وینا ده اشنا چې د کور مشر دې چاټي نو کشاران به ټیټي. شکر وباس اشنا چې په کور کې دې زما په شان مشر نشته. نن بیا به دې په کور کې کرکټ کولو. مشرانو د خولې وینا ده اشنا چې مشر دې خدای د کارغانم نور کوي او بیا ستا په کور کې خوستا مشر ستا پلار دی نو زما په کور کې زما مشر زما لالا دی. مطلب دا دی چې زه ستا شم او ته زما شې. کم بے غیرت به دروغ وایې. شبنم د
انتظار گړی ختم شوی خپل رور سره ما میلو کا چې دا واده خبر او سره ختم کای مستر لیمه نشوی خونی او کدی ما غو دې کار پرې خره زما رور سره د لوبو ګډا گے نه دی چې ته به راوخلی او خپل مخ ته به کې دی او خبرې به وسره وکي سو سو سنره سنډا سر زما د رور پلی دو بری پخله کی جبا کار پرې دی ولستارور بلا دا برات کئی بلا ندا انسان دی خوچ کلا وسر خلق ملاوی گی نو مخام خلق پلی خبری بندی گی خا لکه دا پیلمون کامیڈی دی خبری خوگی دی خلق ورطا وقت دی کامیڈی ندی جی بدماش دی استا خونتی خلق وسرا توپک پلاس لری بلاوی خودی دی داغی یو توپک مار مل کی چی سیٹ خالی شی او زستا دا پارا توپک مار شم ٹک دا چی سیٹ خالی شی نو زبتا خبر کم اوکے مستر نوابیا مصطفی کم سڑے چی زما پا کاروبار کی وتی وہاں شروع کری مطلب پاکستان معمولی لگائی ملک گلزار خان پیختو پلاس باندی دا غف حملہ دا مرک ٹکر لگی دا مرک سڑے خی ملک سیب چکا ہو رہا تھا دس زماکار دے انسپکٹر شہباز آسان زمری وقت بات رز ناو کال بھی وقت دے کچھ مرچ مرچ مرگ حق دے بابا انن مرنشو سباب امرو ہر حق تے کفن کے شک تے نوابیا بچے دا ہر انسان دا مرگ نہ پس قبر پر خزی باندھے نم لکھ لے کی دا چاچے قبر نصیب نشی بچے اور دا قبر پر خزی نم نی کنا اگر رکشی بابا زستا پا خبرو نہ پوئے گم ما تنیغا خبر ہوگا کم سڑے ساد مرد نہ بچ گئے نہ ابھی بچے نن ما تو آیا جاگا سوک دے بابا زو آگا سڑے نہ پی جنم خود شکل نہیں پی جنم آگا چی کم سڑے ویشتلے ہو آگا تا پی جنی بابا آگا نہ پی جنم بیا زمانی آگا خبر مورا نہ ابھی بچے چی دنن نہ پس چی دا کور نا بہر لانشی ولی بنا روزی کا خا بابا دا ہا غسرے دے کم چی ما دا مرگ بچ کرے ہو دا غسرے آو کا خا سا غسرے خودے زمان ہو کولے نولی کلی خودے زکر سے بچ کرے چاچ پتا باندې ڈس گڑے ہو آگ سڑے پی جانی نن بزن و بیت دول کی سکو چی شبنم زما خواد زما خواد زب پل موبائل پر سرے کرو لی ولو خودی گرزم اور زما موبائل کام آنے پٹ کرے دیکھا نا نا شبنم لائی زم را بانے ملا کم ما خدا گیٹ بندولو چستا موبائل پر تا زما موبائل کی سکو
آئندہ دفارہ با زما بس نہ شس نہ کشکے نوکرے او نوکر اسی گا پشے ٹھیک تھا زیموار
اوکے اوکے بابرا جی ملک سے بابرا نن به اسلام آباد تلاڑ شی په بنیگالا روڈ چک شہزاد نبا دلشاد راولے ډیر خدام ملک سے دا دے ور پسی لاڑم الکا نن به زما کمرہ ډیر کولے سجاو کی نن به زما دلشاد راضی دلشاد میڈم خان دے او دا خور نومی شبنم دے شبنم آغا خو زما جون لے لالا زما جون لے آغا ستا جون نشگی دے آغا دا مالدار او دا بدماشان ونو خور دا او تا زما غنطی او غریب مسکین سرے لالا تو دا شبنم نا تپوس لکا چی آغا زما بارکی سوائی دا آغا جنین دا تپوس سی سجد نشتا دا آغا جنین وارا یعنی مونگ ٹھول با پیدل کی مصطفى لالا زود شبنم او شبنم زمانا او زود شبنم دپارا دا طول دنیا بریدم و یوه خبرانی پا کولی او مگنو آورا نمازمون یا شکای دا بود کستا گینی سبابا پی دیر خبای خبا نیم خوشالیم دا زرگی سرا داسه کسته را لیگلی او چه پاتول لارش ساده بدماشه صفتونه کل صفتونه زکا هر سم رغت بدماشم استا غلامیم استا نوکریم نوکر خوز استایم چه ستا پا نیمه در ستا خواکی ناسته زخوه هم چه طول اومر زمان مخیط ناسته او ما تا تا گتله دارا توایا چه ستا سونا خواهی سما پلا سنو با نکریزی لگی زمانہ با ناوی جوڑی او خلق با سندری وئی آو میڈم دھانا با ناوی جوڑی گی ولا سنو بنا کریزی لگی خلق بخان دی خوش آلیگی با رشتیا؟ ہاں رشتیا سب بڑیر خپئی پچا پسی پتا پسی ولی زمام سوک عاشق شتا دا عاشق نہ مجنون دے نہ فرحات نہ یوسف نہ آدم ستا عاشق خستا دا غریب نوکر دے آو شبنم کہ یقین دے ناراضی اتا ہٹر کوا پورا کوم بیزا نو بیا شک تے تم آشر آواخلا او پل زر بشکا چس تا دا شکے پتو لگی چی دا کم خور جو ہاں
ډاډر په سر سترګو خدای دې ستاسو عزت وکړي چې زما غوندې ناسیزه نه ته مشوره اخلي مشوره خلق د هوښیار سړي نه اخلي او بیا ته زما باډی ګارډ نه زما رورې رور شبنم یوازې ستا خور نه زمام خور ده او زه به د هغې په رشته کې سوچ وکم تا له به سبا سور جواب ده زه ټیک ده ته پې سوچ وکړه اوس دوه مور پلار روان دی د شپې تیارې خورېږي زما د سپو ټایم دی بازار ته لاړ شه چڼه چور او سنوره سودا راواله سیده په ما پسې حجرې ته راځه حجرې ته پوه شوې افسوس چې نوابې زما غوندې غریب نه وی نو ما به د شبنم رشته د نوابي دپاره و دلته ته خو مخبل ځای ته لېږلې ته بیا چا دلته راوستې ملک صاحب دلشاد اٹول عمر خلکو تمینا ور کړی نن پخپلا تمینی پتا راش کی در په در ګرځم معلومې کی داسې چې ستا په مرګو تمینی پوت سو اچې خو یو خبره مې اورا دلشاد چې زمونږ د مالدار خلک معشوقې خو ساتلی شي د سټیم لپاره تا هم ته پتا زمون په نصیب پاکا او خوږه رشته نشته که زما په اوس کې نو ما به ستا نه د خپل کور خلفي له جوړه کړې وه خو افسوس د دې دنیا پیغور به مې دا سینه غربېر کړې پرېږده دا خبرې راځه چې د بلک لیبل په نشه کې یو دوه ګنټې آرام وځي شبنم ډیره خندا او خوشحالي د بعضې خلکو په نصیب کې نه ته واحد جینه یې چې ستا رور ستا رشته ډېر په ښه ځای کې مطلب دا دی چې اوس به ستا په لاسونو نکریزي لګي او ته به د خپل خاون کو خبردار خبردار زما دل لا پشان کی گستاخیوں کا نو خبر در لے نہیں
زما یو معمولی غونډه کې ډرایور بابر ادا سکے تا د خپل میډم سره غوستاخی وګه دا خو لا یو میډم ده لالا کا داسې لس میډمانی شي کنه مستانه به زار کوم کله نه دې سره نو کر شوی يم دې ما ته همیشه سپ کس پوری ویلی دي ما برداشت کړی دي خو لالا ستا ابھی زتیرا نہ برداشت نشوا بابر بچے دیو مخ اللہ تعالی سر مخبر سو شو کا شبنم زمو دی سکی او بیا د دیر اور ملک گلزار خان زمو دیر خاطر منم مصطفی خان منم کشر دی داسی وی لکستا پکور کچ پیدا شوی دے زما کشر خو زما د کور په دیوالونو باندې تاسو د شرم سوچې ته بلی دي چې په خواهی سوک تیریگی نو کوجی تا قطر رو مالی نیسی بابرا سنگ چی تا دا شبنم بی زدیو کلا که تاسی و سر ما کلی وی نو نن بای زما پا مخامخ دا پردی لون خبری نکولی تاسو دیر بادران او تکړه خلک چرته خبر نشي بچي نوابیا کتاز په خپل ځړ کې زین کم نو بیا به زما رور ملک گلزار خان مال له بل چا په ځړ کې درشتي کوټ جوړ کی او بیا به ته ما پسې خپه او زه په تا پسې شبنم ستا په خبرو مې زړه ته ډېر تکلیف ورسید خو زه هیڅ نشم کولای هر څه کولای شي کینو کم کار شما په تمره غټ دولت او بد ما شي کې ونه کو هغه تا د خپل په خبرو باندې وکړه سوال غوړې دې شپې مې دلاسه نن نه موس غیرت او هر څه بدل شو ته په دې رښتا زما په نوم کې مخ کې با دلک کور والا د جنې رښتې په شتله خو دې شپې مې دلاسه با اس منگ ستاسو دروازی دے دو ستاسو دروازی دے مطلب خبر ہو کا مطلب داری چتا دا شبنمائی پخی اس پا ستاو آدازا دا شبنمائی سرا ضرور کن پلار با دی زمان مجھے تا ضرور ہو لگی رازا لگا پر دیو شک پر روان شوی تا سره زن زم تا سره زما رو بابر زی بابر ډیر وفادار مصطفی د ملک گلزار خان په غلامانو او بیا تا له پته دځ دغه ماته ګورې دی زاغه واز نشم پرې لو وفا فنم دا مصطفی مثال دنیا نه ورکو رور دی وی اغم د مصطفی په شان دی دوست دی وی اغم د مصطفی په شان دی بہادر دیوی اغم د مصطفی بشانتی غلام دیوی اغم د مصطفی بشانتی شاد صد ملک گلزار خان مل منی تا صاحب بابر نو مصطفی حمزی ملک سے زبط پال ملک سے خیر کد دی پاتے کیگی نو پاد دیشی ما صرف بابر لارشی بابرا تم پاتې کېږه الله څه ټیک نه دی تبد دې چا سره اصول دې دلته سر شي کله حالات ټیک شي بیا به زه تاره وغړ بابرا تبد دې چا ډیر خیا ساتي سید ملک سے څنګه ستاس په خوي زمون په امانه ده عمل دلاري مل دې کچری زما عمل صحیح وي زما خور به نه بد عمل کړی دا ما خپل خور ته د نصیحت ټول کتاب ختم کړو استاد ځینې وبیبي ته بنګال تاسې جادو کړی دی
چاغه خو ګوت خلینه غوزی استاد زینو به دخلینه نه غوزی به ما دا پارا سو حکم دې تا چې سمره دولت پکاري زبردار کار ته دې سو میاشتې دا پارا دا علاقه پرې دا مالا کولې پرې دې ته به دا علاقه څنګه پرې دې چې استاد زی د مکر په جل کې زما خور راګیا کړی ته دومره غټ بدمعاش او مالدار سره او د خپل خور مخنیوي نشي کوي مخه خو زه د ټول دنیا نه وایم خو چې صدر ته هم باغی عمل وکړه بنو الله چې خپه به دي کوي خپه کوي خو زه خدای هم ولی چې زه غریب پیدا کړم کنه دې خبر جواب با ما تعالی ډیر خضر کړو افسوس کداله قدی پرې نه خوځه بیا به دې کفن نه دا ته خوشبو نه خېږي دا سه سپری به باندې وکم څوک دې قبر ته کوزي نو پوزي تبا غشرو میان لسی غشرو میان راضی تیزه پسر ڈولے کس تاکور ددرشن دیر زر تیز پکر مکو ولی دیچاد خدا چیز را غلی موٹ دیاب دے زما پا خیل چی خوخ دینیم چی چازا خوخیمہ نوزتنا نفرت کم خو سوک چی زما خوختی ناغا زمان نفرت کئی زړه سره دار څه په نصیب وي چې کله نصیب بیدار شي بیا نه خوخه ګوري او نه خوخه نکاح بي دړي دا ته ما ویلیو کنه چې زما لالا د وزیرې قابل دی نن درته زما لالا داسې خبر وکا چې د ګاڼي کر خلا ته دې شد حکم کو منو کنه ولې نه منو اخر دا زمون خیر خوا دا ازن سرکار پسې ورزم ته دل شاد خیال ساته ولی چې مونږ خو ملک گلزار خان د دې باډی ګارډ ساتلی یو بابا را نن خو تا خپل زړه خبر وکړه زما په زړه خو ډېر خبرې دي او څه پرې ده دا ته وای چې چرته دې مینا کړی ده مینا اخو د سره انسان نه دی چا چې مینا نه کړی ما هم په دې ګندا بازار کې د مینې په کتاب کې خپل تصویر ولیدل اوس باغ تصویر همیشه همیشه د پاره د خپل زړه په فریم کې لګو بیا څوک دی هغه وخت و ته شاد ما هم د موتور راځي یو تصویر په خپل زړه کې ساتل څوک دا هغه وخت و اس کے ساتھ دلے شی او بو بندہ بس ہائے راز جو بس کا راز میں چلا پارا پڑ ساتھ زما دا سیب خور شبنم زما ڈھیرا خو خدا تاثر مینا کوئی نہ پیایو کارو کام رشتہ بر پس ورو لے گا دلشاد زمان کو آسمان نہیں ہوکی گی ہو کتا میں مدد کے نوزے پہ رو تختو سم حضر پا تارا غلے دے پوست حضر پا غیر آغلے زب اخبر زرد خاطرہ ستا پورا پورا مدد لارشا رہے والا زستا مد گری او مان دی رنگین بازار رنگین خان جوڑ کو زه خودر تا دا سی خکاری دا خدا سی کار می در سرو کو کم کار چی دا پاکستان وزیر اعظم عمران خان دا ہندوستان دا وزیر اعظم مودی سرکی سر خبر دا کشمیر وا او جیبا دا دلی پتس you
شام را باندی دسو کو زما پدی زړو اڑکو کی لا تمرا طاقتو چپت وو کو تو کی می تنا سایسته شو خو زما دا هم پکې صحیح بے غیرت او کتلگان او کار سو سجیا تو خوی رو ست کرے کنا دکا کا خودے دی او بخا خوب اخیب دینا ولی خلق پل اولاد تا نیغ نار خیر دا د خپل زوی د لاس نه کتاب واغېستو او پردی لوپټه دې ولې په لاس کښې ورکړه. لوپټه خو یې نصیب نه شوه خو د کفن مې مختاجه کړې. سایه تا وای نور محمد چې ستا دا هل چاو کو ملک سے بابر شبد مو تختو بابر ما په خدای قسم چې ژوند دې باندې پرې نه دم ژوند
دے دا پارا ما خپل کور تا بوزا ما خپل رون لا بوزا تو خدای خاطر وکا ما معاف کا ما معاف کا اے نہ خوزستان او کریم او نزدا ڈرے ور چے ستا پو گمونو بچلے گم تب وس ما سرا ہم دل تو سیگی ہم دل تا انسپکٹر صاحب کلچ انسان بھی پردیشی قانون پر زدار جوڑ سی زنن ستانه د خپل کور پر دما تون مالک صاحب زور رسیدم د دې خبرو دا ځای نه دی تانې ته براشي بې پایار به وکړي بیا به روز ستا ملګرتیا وکړي سر درد مې مدد وکړه کلي دې دنیا ته به د سترګو د خودلو پاتې نه شم ما خو تا ته ویلي وو چې دا ګندلې پرېږده خو خیر زه به ستا ملګرتیا کوم که دې خوښه وي نو موږ به درنه اوس لاړ شو درګاره ملک صاحب کما ورځ زما د وجود نه نه مکرمه وي هغه ورځ د الله تعالی زما ساغن چې دي ساغن دا خو تاسو د غریبانو چلا کیرا مفهوم خو دی نه هله به جواب کم چې خپل کشرور بابر او زما خو شبنم زما مخه خو بابر او شبنم داسې کوم کار نه مکړي ملک صاحب چې تاسو مخه خو درو رو خبرې کوه زما د حویلې دیوارونه دومره مضبوط او ډبل نه دي چې ستا اواز په خپله سینه کې دی او پاتې شو کارنامه د ستا رو بابر داسې کارنامه کړې ده چې کچېرې څرګنده شوه نو سوشل میډیا والا به د دنیا په کوټ کوټ کې مایا کړي د دنیا په کوټ کوټ کې هزاره خبره کوه ملک صاحب ګینې زړه مې پړک شوي دا زړه بچي یا نو خو زما زړه یو کپړه پچاو زه یو د چا سره د سترګو د لګې دوه بینه خو بینه ضرور بابر زما خو شم نه مزه
شبنم زوګه سم ستا ډېر وریم ستا نو ګریم ستا غلام يم خو بس ما ته یو زلو آیا چې ستا سر مين وکم یو زلو آیا شبنم زستا خوخ نه هم کنا تمہانا نفرت کے کنا مانا نفرت کے کنا چیدہ سبا لار شدہ لار مشمزہ شبنم مانا نفرت کے مانا نفرت کے راده وستا آو رامی وستا تارا تلار خودا ما پی تبو تارا توایا چی مصطفی لالا سا مصطفی د خپل صاحب غلامی کوي غلامی خو ما هم د شبنم میډم کولا خو هیڅ خوندې ونه کړو بابا را زرم ستا عجیبه شی دی تور او سپین نه ګوري خو ورځي پې دلشاد ما دې په خدای قسمې ما چې سمرم نوکری کړې ده ته د شبنم د ګوښ سترګو دپاره مې کړې ده ما چې هم دونه غټ قدم اوچت کړې دی صرف ستا د ګوښ سترګو دپاره بابا را تا شبنم خوخه ده خو زما ته خوخه دا څه وی چې کله راسي مې تلی دلې نو سترګو نه مې ستا د سینې لري کی دا خبرې پرې ده خدای خبر چې زما لا لا بچر ته یو په څه حال وای مصطفی نه نه شو ستا حالې لا سره لې او مالک سي زه خو نه سي تو واحد انسانی کی چرت لاشی بیٹا ستائی من دی بیا ولی دا بیلاد مخلی دو ملک سیب چی کشر بدا ملی شی او نصیب خوار شی بیل غٹو نا غٹ خالکم دا بیلا خسکار شی اس پس سکی کی مصطفی سی و جستا سو خوخی ملک سیب مصطفی و جستا سو خوخی صبر سنگو کم غیر له دې ځته داس شمل وتاړه چې د کوټ دروازې به ته کوم د دنیا خلک مینه مو کوي تاسو باندې یو چانس به خاطر ملکسي سبا خالي یا سبا یو چانس نه لږ چانس نه بدل کړم خو مالې جوړتي اورا لا شا دا هر دې شي را پیدا کا یا الله داس به کوښښ لوي او ما به دم نګي ما به دم نګي دا زما کی په مخ کوم به مړې ته خلی پسر شي ګناستا نه ستا دې زړه دا سر په ټول وجود کې بچای او بچا چې غلطي وکي نو معاف کې دو نه دلشاد غلطي شوی نه دا غلطي ما په کس کړی دا کله نه چې شبنم مولیدا نو دا ها غوړه تر نه نه پوري ما صرف دا غي تصویر د خپل زړه په چار دیواله کې بند کړې لارته ته زخم او مل په توګه نو بیا را ته زر وایا موبایل دې را والا او خپل روح مصطفی ته دی صفا صفا وایا ولی چی خپل وینې د سلګزه لړې ټوب وای ستار اور به ستا خبرو مني او ستا باندې ځل به آسان شي خو دلشاد مارور د ملک گلزار خان وفادار دی حسنا غنه د وفادارۍ په میدان کې د خپل لور مینا هیر نه شي مینا او مینا یو تر بل ډیر زاري او ستارو مصطفی تاسو سره ډیر مینا کوي الو
بابا را چر ده د دلشاد ده بالا خانه آغا دا گناهونو جلده دا چا دا ناسه چه منگ پا دی طول کلی که بشرمونو شرمی دیو استو و الالا جده تا منگ سس ازا ورکو سس ازا کردی چا دستا فخدا جده نسس ازا ورکی ورکو ازا همی دا سزا خوخه دا لالا دا کمی په میګی باندې خپل خاوته تړکی پټه تاسو کوم خلک دي څنګه خلک یې تاسو چې تاسو سره سره مونږ هم دې تکې مونږ هم دې تکې بابرا بابرا مصطفى دلشاد بابر چرته دی آغا دی بابرا ما ته وای چې کشر بي بي چرته لالا کشر بجینا بابی ورته وایا تا چرته اوریدلی دی بشال کی ده شړای پیمول لگی تا چرته اوریدلی چې اسمان سمکه طرف بشوی ظالم چې په کوم تاریکی دی خوړه تا په هغه کې پکې خو چا چې موږ له سر سورې راو او دومره مینه راک سالم تا دا غی سر نمک حرامي وکړه نه لالا ما غی سر نمک حرامي نه راکړي ما خود آغی خدمت کرده او تا دا آغی تو اشاره مانی پردی با چی اعتماد کردی دا خبری پریرا و راتوائی چه شبنم چرده مصطفى اینا استانه دا اینا دا ملک بزار دا چه دمار بچره با غیر که پیام کرده گنا استا درور با بند نو گنا زمان با لا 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 ل
چې ته ورته تقریر کې تو ته به تقریر نو اخر تکر بلا میدان میں جوڑ کو